السلام علیکم درنو زده کوونکو، هیله لرم چې ټول به روغ او ښه یاستئ. بیا هم موږ د فزیک په برخه کې نوی درس لولو، نو هیله لرم چې د دې درس تر پایه زموږ سره پاتې شئ. لکه څرنګه چې موږ فزیک په تېرو لوستونو کې د اووم صنف فزیک تر اندازهګیرۍ پورې رسولی و، نو له هغې څخه وروسته فزیک ته ادامه ورکوو چې مخکې له دې چې تاسو ویډیو ګورئ، نو که زموږ چینل ته نوي راغلی نو چینل حتما در سره سبسکرایب کړئ. هیله لرم چې ویډیو تر پایه وګورئ او نوي شیان ترې زده کړئ. د اووم ټولګي فزیک پنځمه برخه موږ په تېر لوست کې فزیک تر څلورمې برخې پورې رسولی و. په دې بحث کې شامل موضوعات چې کوم دي هغه به اوس موږ په لاندې شکل باندې لولو. شامل موضوعات په دې برخه کې شامل موضوعات دي: یو د اندازهګیرۍ واحدونه، دوه اساسي او فرعي واحدونه، دریم د اوږدوالي واحد، څلورم د وخت واحد، پنځم د کتلې یعنی وزن واحد، شپږم د ټولو موضوعاتو مکمله تشریح. دا هغه شامل موضوعات دي چې موږ یې نن په دې لوست کې لولو. لومړی موضوع ده د اندازه‌نیونې یا اندازه‌ګیرۍ واحدونه، یعنی په اندازه‌ګیرۍ کې یا اندازه‌نیونه کې کوم واحدونه دي. په تېر لوست کې موږ د اندازه‌نیونې او د هغې ارزښت په اړه ولوستل چې د اندازه‌ګیرۍ لپاره موږ یو واحد ته اړتیا لرو او موږ واحد هم وپېژندلو چې د واحد څخه مطلب یا موخه څه ده، یعنی واحد مو په مکمل شکل باندې په تېر لوست کې تشریح کړو. خو واحد یو ځل بیا هم په دغه بیلګه کې تشریح کوو تر څو چې د واحد په مفهوم باندې په ښه ډول پوه شو. بیلګه مثلا که چیرې موږ د والیبال میدان اندازه کړو او ووایو چې د والیبال د میدان اوږدوالی 20 قدمه دی، نو دلته زموږ د اندازې نیونې واحد قدم دی. دا ځکه چې د والیبال د میدان اوږدوالی موږ په قدم باندې اندازه کړی او د میدان اوږدوالی 20 قدمه دی. راځو د دې برخې تشریح ته. موږ په تېر لوست کې د اندازې نیونې په اړه لوستلي وو او د اندازې نیونې په ارزښت باندې هم پوه شو او دا باندې هم پوهېدو چې اندازې نیونه په هر ځای کې معیاري ده. خو موږ د اندازه‌ګیرۍ لپاره یو واحد ته اړتیا لرو چې موږ په تېر لوست کې واحد هم وپېژندلو، خو یو مکمله تشریح به یې دا وي په دا مثال کې که چیرې موږ ته یو د والیبال میدان راکړل شي او ووایي چې دا اندازه کړئ او زموږ سره متر او یا داسې کوم بل شی نه وي، نو موږ دا په خپل قدمونو باندې اندازه کوو. او کله مو چې د والیبال میدان په عرضي شکل او یا طولي شکل باندې اندازه کړو، مثلا په طولي شکل باندې او اوږدوالي باندې 20 قدمه راغی، نو دلته زموږ د اندازې نیونې واحد قدم دی، یعنی موږ والیبال په قدم باندې یا اندازه کړی دی. هیله لرم چې په واحد باندې به پوه شوي یاستئ. په دې وختونو کې د ټکنالوژۍ او د علم د پرمختګ له امله دا کار شوی دی چې مختلفې ټولنې ډېرې نږدې اړیکې سره پیدا کړي، نو د همدغې اړیکو له امله د معاملاتو او اندازه‌ګیرۍ یعنې اندازې نیونې لپاره دې ته اړتیا پیدا شوه چې یو ګډ او بین المللي واحد رامنځته شي. نو دې کار لپاره پوهانو دا فیصله وکړه چې باید نړۍ ته په معیاري ډول واحدونه جوړ کړي چې په ټوله نړۍ کې په یوه اندازه ګټه ترې واخیستل شي. دغې بین المللي واحداتو مجموعې ته د اس آی یعنې بین المللي سیستم یا سیسټم انټرنیشنل نوم ورکړل شو. راځئ د دې برخې تشریح ته. لکه څرنګه چې پوهیږو ټکنالوژي او علم ورځ تر بلې په پرمختګ کې ده او ډېرې مختلفې ټولنې، هیوادونه او خلک یې سره نږدې کړي دي او د دوی ترمنځ یې اړیکې پیدا کړي دي. ډېر هیوادونه له یو بل سره ګډې اړیکې لري او په ټول کې ویلی شو چې د ټولو جهان هیوادونه له یو بل سره اړیکې لري. د دې لپاره چې د هیوادونو د معاملاتو په منځ کې یوه اساني پیدا شي، یعنی مثلا یو هیواد کې که چیرې دوی 1 کیلو بادام خرڅوي، نو په بل هیواد کې هم باید په همدغه واحد باندې خرڅ شي، یعنی واحد یې باید کیلو وي. نو د دې لپاره ساینسپوهانو
دا فیصله وکړه چې موږ باید یو بین المللي واحدونه جوړ کړو چې بین المللي سیستم ورته ویل کېږي. مثلا په یو ولایت کې 1 کیلو بادام په 900 افغانۍ دی، نو په بل ولایت کې هم که چیرې د 900 افغانیو یا 800 افغانیو بادام اخلو نو دا باید موږ ته په کیلو راکړل شي، نه په کوم بل واحد باندې، ځکه معیاري واحد دی. نو د همدې لپاره په هیوادونو کې هم د نړۍ په مختلفو هیوادونو کې هم بین المللي سیستمونه کارول کېږي. مثلا په هر هیواد کې دوی د اوبو د اندازه‌ګیرۍ لپاره له متر مکعب څخه ګټه اخلي. زموږ په هیواد کې هم د اوبو د اندازه‌ګیرۍ لپاره چې په ځمکه کې څومره دي له متر مکعب څخه ګټه اخیستل کېږي. دا ټول واحدات به موږ په راتلونکو لوستونو کې لولو، خو مقصد دومره پوه شئ چې بین المللي سیستم څه ته ویل کېږي او واحدات څه ته ویل کېږي. بله موضوع بیا دویم موضوع په دې برخه کې چې ده هغه دا ده اساسي او فرعي واحدونه. مونږ یوازې په دغه لومړي لوست کې یعنی په دغه لوست کې د واحدات سره آشنایي پیدا کړه، خو دغه برخه ده اساسي او فرعي واحدونه. نو اساسي او فرعي واحدونه څه دي؟ کوم کمیتونه چې غواړو موږ یې اندازه کړو ډېر زیات دي، لکه وخت، سرعت، مساحت، د تودوخې درجه او داسې نور. خو که وغواړو د هر کمیت لپاره یو ځانګړی واحد وټاکو دا به یو ډېر سخت کار وي. نو د همدې لپاره کمیتونه په دوو برخو ویشل شوي دي. یو اساسي کمیتونه، دوه فرعي کمیتونه. ګورئ اوس د دې برخې تشریح ته یو ځل غوږ ونیسئ. کوم کمیتونه چې غواړو موږ اندازه کړو دا بیخي زیات دي، مثلا وخت دی، سرعت دی، تودوخې درجه ده، د یخوالي درجه ده، همدارنګه مختلفې درجې دي او یا داسې نور. مثلا موږ نشو کولی چې د هر شي لپاره ګوښی سرعت وټاکو. مثلا د موټر لپاره ګوښی سرعت وټاکو یا چټکیا او یا تیزوالی وټاکو، او د انسان لپاره ګوښی تیزوالی او یا چټکوالی وټاکو. نو دې لپاره موږ باید یو معیاري واحد وټاکو. نو د دې خاطر چې زموږ کارونه سم شي لومړی باید موږ کمیتونه وپېژنو، او کمیتونه په دوو برخو ویشل شوي دي. یو اساسي کمیتونه، دوه فرعي کمیتونه. کمیتونه موږ د فزیک په لومړی درس کې لوستلي وو. اساسي کمیتونه څه دي؟ تعریف: دا هغه کمیتونه دي چې په تعریف کې له نورو کمیتونو څخه ګټه نه اخلو، یعنی خپله اصلي کمیتونه دي. مرکب او یا مخلوط کمیتونه نه دي چې نور کمیتونه هم پکې یو ځای شي. مثلا وخت، د وخت لپاره موږ له ثانیې څخه ګټه اخلو. اوږدوالی، د اوږدوالي لپاره موږ له متر څخه ګټه اخلو، کوم بل څه نه پکې مخلوطوو. او یا کتله یا وزن چې موږ یې په کیلوګرام باندې اندازه کوو. او یو معیاري تشریح دا ده اساسي کمیتونو ته اصلي کمیتونه هم ویل کېږي. دا یو نوټ، او دا ځکه چې په دې کمیتونو کې د نورو کمیتونو فارمولونه نه دي شامل، یعنی خپله اصلي او اساسي کمیتونه دي. دویمه برخه فرعي کمیتونه. تعریف ته راځو. فرعي کمیتونه هغه کمیتونو ته ویل کېږي چې په تعریف کې یې له نورو کمیتونو څخه ګټه اخیستل کېږي. مثلا سرعت یا چټکتیا چې فورمول یې دا دی چې وایو ام پر اس یا متر پر سیکنډ، چې دا په راتلونکو لوستونو کې لولو چې دا فورمول څه ته ویل کېږي. اوس وګورئ متر چې دی یعنی ام متر یا ام متر چې دی د اوږدوالي واحد دی، دا خپله یو اساسي کمیت دی. او اس ثانیه چې دا د وخت واحد دی. نو که چیرې متر پر وخت تقسیم شي او یا متر پر وخت ولیکو نو دا موږ ته د سرعت فورمول جوړوي. وګورئ ملګرو یو ځلې که چیرې متر په نظر کې ونیسو، متر دا موږ د اوږدوالي د اندازه ګیرۍ لپاره استعمالولو. دا یو اصلي کمیت دی، خو ثانیه هم چې دا موږ د وخت د اندازه ګیرۍ لپاره استعمالوو، دا هم اصلي کمیت دی. خو خپله متر پر سیکنډ یا ام پر اس دا چې دی دا اصلي کمیت نه دی، دا فرعي کمیت دی. ولې فرعي کمیت دی؟ ځکه چې د دوو اصلي کمیتونو څخه جوړ شوی، یو متر دی او بل ثانیه ده، د دې څخه جوړ شوی دی. او دا یو نوی فورمول دی چې مونږ د اصلي کمیتونو له ترکیب څخه جوړ کړو چې دې ته د سرعت یا چټکتیا فورمول ویل کېږي.
هیله لرم چې په دې برخه باندې به پوه شوي یاستئ. یو ځل معیاري تشریح ته راځو. یعنی د کوم اصلي وبخښئ فرعي کمیتونه دي، مطلب دا دی چې فرعي کمیتونه چې کوم دي د هغې په تعریف او فارمول جوړونه کې د نورو کمیتونو څخه ګټه اخیستل کیږي. او یا دا چې فرعي کمیتونه ناقصه کمیتونه دي، خو د فرعي کمیتونو بشپړولو لپاره له نورو کمیتونو څخه ګټه اخیستل کیږي او فورمولونه یې د نورو کمیتونو له مخې جوړیږي. یعنی د فرعي کمیتونو لپاره کوم فورمولونه چې مونږ جوړوو هغه مونږ د اصلي کمیتونو له مخې جوړوو. هیله لرم چې په دې برخه باندې به هم پوه شوي یاستئ. بله موضوع چې ده اساسي او فرعي واحدونه دي. یو اساسي او فرعي کمیتونه دي او یو اساسي او فرعي واحدونه دي چې د دې دوو ترمنځ باید فرق باندې پوه شئ او مشکل کې پاتې نشئ. د اساسي او فرعي کمیتونو په اساس واحدونه هم په دوو برخو ویشل شوي دي. یعنی د اساسي او فرعي کمیتونو له مخې واحدونه په دوو برخو ویشل شوي دي. یو اساسي واحدات، دوه فرعي واحدات، چې تعریفونه او تشریحات یې په دا ډول دي چې په دا شکل باندې دي. یو اساسي واحدونه هغه واحدونه چې اوږدوالی، وخت او کتلې یعنی وزن د اندازې نیونې لپاره استعمال کیږي، دغه واحدونو ته اساسي واحدونه ویل کیږي. اساسي واحدونه یوازې د دې شیانو لپاره استعمالیږي چې دا هم در سره کوچني نوټ کې ونیسئ چې مهمه ده. که چېرته تاسو د مکتب په امتحان کې راشي چې اساسي واحدونه د کومو اندازه‌ګیریو لپاره استعمالیږي، نو تاسو ورته وایئ د اوږدوالي، وخت او کتلې یعنی وزن د اندازې نیولو لپاره استعمالي کیږي. لکه د اوږدوالي د اندازه‌ګیرۍ واحد چې دی متر دی، د وخت د اندازه‌ګیرۍ واحد ثانیه ده او داسې نور. هیله لرم چې په اساسي واحدونو باندې هم پوه شوي یاستئ. او بله برخه چې ده دویم برخه هغه فرعي واحدونه دي. هغه واحدونه چې د فرعي کمیتونو د محاسبې او اندازې نیونې لپاره استعمال کیږي، دې واحدونو ته فرعي واحدونه ویل کیږي. یعنی فرعي واحدونه هم د فرعي کمیتونو ته ورته دي. که چیرې موږ یو فرعي کمیت په نظر کې ونیسو لکه سرعت یا چټکتیا چې فرمول یې و متر پر سکند یا ام پر اس، نو دې ته فرعي واحد هم ویلی شو. لکه سرعت ته وایو تیزوالی، حجم او سطحه. دا ټول فرعي واحدونه دي چې د دې لوست پد درسونه تاسو د 11 صنف، 9 او 10 صنف د میخانیک فزیک برخه کې لولئ. ملګرو یو ځلې بیا هم هیله لرم چې دا برخه باندې پوه شوي یاستئ او د هر رقم درسي کتابونو، چپټر او د کانکور فورمول لپاره زموږ د ټیلیګرام چینل سره په دا اړیکه باندې 0779099 یو ځای شئ او زموږ د یوټیوب چینل ویډیوګانې بخښنه سره زموږ د یوټیوب چینل د نورو ویډیوګانو لپاره در سره سبسکرایب کړئ او نور ملګري هم له دغه ویډیو څخه خبر کړئ تر څو هر پښتون او افغان زده کوونکی ترې ګټه واخلي. مننه ډیره زیاته. راځو ملګرو دریم برخه ته، اساسي واحدونه. زموږ اصلي مبحث د اساسي واحدونو لپاره په دې برخه کې شروع کیږي. اساسي واحدونه چې دي کوم دي؟ یو د اوږدوالي واحد دی، دویمه برخه د وخت واحد دی، دریمه برخه د کتلې یعنی وزن واحد دی. د اوږدوالي واحد په بین المللي سیستم یعنی اس آی کې متر دی. متر د انګلیسي په کوچني توري یعنی ام باندې ښودل کیږي. د متر معیاري وسیله د فرانسې هېواد د سور ښار په موزیم کې ساتل کیږي. ملګرو دا د متر تشریح ده چې متر څه دی. یو ځل به یې تاسو ته په اسانه ډول باندې تشریح کړم. د اوږدوالي واحد متر دی او متر د انګلیسي په کوچني توري ام باندې ښودل کیږي. که چېرته تاسو په کوم فورمول کې ام په کوچني شکل باندې ګورئ نو دا د متر سمبول دی.
نو تاسو به نه حیرانېږئ چې ام څه دی. ام د متر سمبول دی او د متر معیاري وسیله د فرانسې هېواد د سور خر په موزیم کې ساتل کیږي. دویم موضوع چې ده د وخت واحد دی. د وخت واحد څه دی؟ د وخت واحد په بین المللي سیستم یعنی اس آی کې ثانیه ده. ثانیه د انګلیسي په کوچني توري یعنی ام باندې ښودل کیږي. په بخښنې سره دلته غلطي شوې ده، دا به اصلاح کو د ټایپ په وخت کې. ثانیه د انګلیسي په کوچني توري اس باندې ښودل کیږي. دا خانخلای کې د نوٹ نیولو په وخت کې اس ولیکئ. ثانیه د انګلیسي په کوچني توري یعنی اس باندې ښودل کیږي. د وخت واحد جوړول لپاره تل تکراري شیانو څخه ګټه اخیستل کیږي، لکه څرنګه چې د ځمکې وضعي حرکت یې مبدا یا شروع ده او یوه شپه ورځ یعنې دا ځمکه په خپل مدار کې څرخیږي او یوه شپه ورځ 24 ساعته جوړوي، نو پوهانو هم یوه شپه او ورځ په 24 ساعتونو ویشل کړې ده او په 24 ساعتونو کې هر یو ساعت ټاکلی دی. بیا یې هر ساعت په 80 دقیقو ویشلی دی او هر دقیقه یې په 80 ثانیو ویشل ده. مطلب څه دی؟ مطلب دا دی د وخت واحد چې کوم دی هغه ثانیه ده او ثانیه د انګلیسي په کوچني توري اس باندې ښودل کیږي. خو د وخت د واحد جوړول لپاره تل تکراري شیانو څخه ګټه اخیستل کیږي. مثلا تاسو به د شپږم او یا 5م صنف په ساينس کتاب کې لوستلی وي د ځمکې وضعي حرکت څه دی. د ځمکې وضعي حرکت چې دی دا د وضعي حرکت په پایله کې شپه او ورځ جوړیږي او ساينس پوهانو د ځمکې وضعي حرکت له امله چې کومه شپه او ورځ جوړیږي نو شپه او ورځ یې دواړه په 24 ساعتونو باندې ویشلې دي چې هر ورځ یې په 24 ساعتونو شپه ورځ په 24 ساعتونو ویشلې ده او هر ورځ ته 12 ساعته او هر شپې ته هم 12 ساعته ټاکلي دي چې هر ساعت بیا په 80 دقیقو ویشل شوی دی، یعنی یو ساعت 80 دقیقې او هر 80 دقیقو کې یوه دقیقه یعنی یوه دقیقه چې کومه ده هغه بیا په 80 ثانیو باندې ویشل شوی ده. خلاصه دا چې د وخت واحد ثانیه دی او ثانیه چې دا د انګلیسي په کوچني تور باندې ښودل کیږي او یوه شپه او ورځ 24 ساعته ده، هر یو ساعت په 80 دقیقو ویشل شوی دی او هر 80 دقیقې کې یوه دقیقه په 80 ثانیو ویشل شوی ده. ګورئ د دې لپاره یوه ثانیه د یوې شپه او ورځې لپاره ټاکلې ده چې یوه ثانیه چې ده یوه ثانیه دا د ورځې د 14,400 برخو څخه یوه حصه ده. مطلب دا چې په ساده ډول باندې یوه شپه او ورځ 14,400 ثانیې کیږي. دا مطلب در سره خامخا نوټ کړئ ځکه دا حتما تاسو سره په امتحان کې شاملیږي او که په امتحان کې شامله نه وه نو د کانکور فورمونو کې هم تاسو پیدا کولی شئ چې د 92م کال د وردګ د فزیک په فورم کې راغلی چې یوه شپه او ورځ 100 ثانیې کیږي، نو تاسو باید مستقیم وایئ 14,400. هیله لرم چې په د وخت په واحد باندې به هم پوه شوي وای. بله موضوع چې ده او هغه ده د کتلې وزن یعنی واحد. د کتلې واحد څه دی یا د وزن واحد څه دی؟ لکه څرنګه چې په کیمیا کې موږ لوستل دي چې د مادې جوړونکو جسمونو ته کتله ویل کیږي. د اساسي کمیتونو له برخې څخه یوه هم کتله ده، یعنی د اصلي واحدات دي. د کتلې واحد په بین المللي سیستم یعنی اس آی کې کیلوګرام دی او کیلوګرام د انګلیسي په کې جی یعنی کیلوګرام تور باندې ښودل کیږي. کتله چې ده یا وزن دا د دې واحد چې دی کیلوګرام دی او خپله کتله څه ته وایي؟ د مادې جوړونکو ذراتو ته کتله ویل کیږي چې دا موږ په کیمیا کې لوستلې ده. ملګرو بیا هم زموږ د یوټیوب چینل نور ملګرو سره هم شریک کړئ ترڅو دوی زموږ له ویډیو څخه ګټه واخلي. تاسو کورنۍ دنده څه ده؟ د ټول لوست تکرار او د اووم ټولګي د فزیک کتاب تکرار د درس یعنې تر اساسي واحداتو پورې دا به تاسو تکرار کوئ. د اووم صنف کتاب د فزیک کوم کتاب چې دی هغه به تاسو یو ځل له اول څخه تر دې ځایه پورې لولئ، یعنې د دې عنوان تر ځایه د اساسي واحداتو پورې، او د هر رقم مشکل په لیدو سره په لاندې ادرسونو موږ سره په اړیکه کې شئ. د واتساپ شمیره مو ده
0 او زموږ د ټلګرام شمیره هم ده 0 په دې ادرسونو تاسو کولی شئ موږ ته خپل پیغام پرېږدئ او خپل مشکل موږ سره شریک کړئ.